نو بس صحیح دغه بو سره دغه خرڅه په مونږ راشو کنه د موسیقي دنیا کې ستاسو یو ځانګړی مقام دی او ځان لا اندازم دی او ډیر لوی تجربه لري په موسیقي کې د دین اول کومه خبرو کو په کلی علاقه باندې د سیو پټې څخه ستاسو د ادب سره ډیر زیات دغه دی او په دې باندې اکثر مونږ مخکې خبرې کړې دي چې یو سندرغاړي په ادب باندې نه پويږي دی په غزل په مزاج نه پويږي دی سندره په مزاج نه پويږي نو لکه د موسیقي نه او د غزل نه او د سندره نه خوندم نشي غستي او داغه سره هغه انصاف هم نشي لیکنه نو پدې خبره ترې کو خو تاسو یو پټي لنډه شانتي په جنگلي مونږ کو چې کم ځای سره تعلق کم وخت نه موسیقي په مثال چې کم دی استاد یوسف ورګو نو دا د زما د علاقه خبره تاسو کوم بس ملګرو د لیرو د پاتم د پډې پروګرامونو کې خدا ذکر بن کړم دې زما شنغر سیمه سره تعلق ته چارې دا شنغر سره تعلق بیا په نور خبره نه کوي دا خبره غوږ نه زرخې زره چې بس هغه خو بیا هغه خو غنی دی او غنی بابا دی او شاعران دی او سیاستدانان دی او تاریخ دی او سپلی دی او جامع دی او فنکار دی په هر لحاظ هر خبره ده کنه نو پای کې خو 400 واشنغر بیا دا چانه چې کم دی نو روس نه بلکې ډیر مخ کې دی کنه او ډیر یو اهم کردار په هر وخت کې پاتې شوی دی ها درڅه بو درته وای چې دا واسطه دومره خوګه دومره سور او دومره خواګې دی پکې چې زما په خیال چې د دینم تاسو چې توازګار نشوي چې یو شپه چې تا کور کې په آرام باندې او کې خو یاران دوستان دیو درڅه به په منس کې ناشته کنه او چې دغه محفل خوند چې څومره غیتی اخلي زما یقین دی چې بل ځای بدی چې دغه خوند نه غسه موسیقي غو ویډیوز بس چې ته اجازه خو هم د بنی کړي نو څنګه دا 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 غراته وړاندې کوي اجازه بلک تاویږي مو سره دا سایل صاحب دا سندره دا تاسو فرمایش باندې ټولو لري دا عمران صاحب هم جون کې ویلو چې دا عمران خان و دوه ڈن دوخ کو کم سنگا سترگی ورشی پخوبنو پسلنش مسہرشی پخفگان کیے لا حسنیوں پدواشی سمر خلق وچ خلی مرورش کلی ونے میں نکلی زبلی ونے نیما زکن گور بجانانا کلے ونے میں نکلز بلے ونے نیما زکن گور بجانانا کادم خان میں نکلز بدر خان نیما زکن گور بجانانا زکن گور بجانانا چد پتور غرونو سر نکلم دلیا بیا بستر کی تور نکلم چدا دمنی سزا در نکلم بیا بسرخی پشنڈ پور نکلم کم موسا خان میں نکلی زب گل مکے نیما بلے ون نیما سکن گور بجانا سکن گور بجانا چپ خوگو خوگو خوب نو پسی سو پچ گو جن بلی نی
می تخت الباغ په ګلونو پسې تر عمره عمره کړولی نه زه به د خپل وطن د غرونو غر سنی نه یم ځکه نه ګورم جانا لیونی مې نکلس پلی ونه نه یم ځکه نه ګورم جانا ځکه نه ګورم جانا سندرن کلی سو سائنا یا دل رالا بخوب نکری چی می ترسو نکری درخو سائنا رانا بجن دزل می توب نکری کپ جڑا می نکلی زب ملالے نیما زکن گون بلے بنے